د سوات او ثوابې د یوسفزو سلام قبول کا باګرام نه د خلیل او داودزو سلام قبول کا بابا چې وی مخ کې او سړې پسې روان وي تراب دا خو دشتي او میری دي دلته سکه تراب دا خو هر خوا ته خزیدي دلته سکه بسی کا ختم میروزی کا چی کیسا ختم شی پخ پلو لاسو می پانسی کا چی کیسا ختم شی قطع هر سمره گټه کېږ دی د بلال د پاسه زما یاران که خاماران وی نو بیا هم خو زما یاران لکه جوره چې اوبو کې وسکې ژوند ته لاره مې د تک کږه وږه ژوند ته لاره مې د تک کږه وږه د ناکامه محبت دومره قیصه وه ما ویل چې زما مینه به رنګ راوړي اخ خدایه دا پسې مې عقیده وه ما ویل چې زما مینه به رنګ راوړي اخ خدایه دا پسې مې عقیده وه او د پردي سړي نامه یې ورکړې د منصور سره یې بس دومره رشته وه او داسې ده چې یو دوه شعر ورته نور ووایم چې لکه چې سایې په امید درته نوځي لکه چې زهر د جانان د چمکوسو کې وسکې زما یاران که خاماران وی نو بیا هم خو زما یاران که خاماران وی نو بیا هم خو زما یاران لکه جوره چې اوبو کې وسکې او ما دنیا ویني چې زه چا لیونی کړی یم ما دنیا ویني چې زه چا لیونی کړی یم زه خو څه نه وایم چې تا لیونی کړی یم او قسم دی نن بیا په سترګو کې سلام کړی دی قسم دی زه خو یې نن بیا لیونی کړی یم او چې د خیرې راته کولې هېڅ قصور چې د خیرې راته کولې هېڅ پروا مې نه وه نن دې په خوله باندې دوه لیونی کړی یم او د خنداګانو په بدل کې چې جړه واخلي نو درد به یې خامخا په سر باندې دنیا واخلي او ما به هغه ځان ته نږدې کړي خدا داسې به وي لکه فرعون چې خپله غېږه کې موسی واخلي او زما تیرې ژوندون ته دې راپېښه وکړي چې خپل تیرې ژوندون له ترې رڼا واخلي او د دغه ذوق اندازه به سړی څنګه کوي لکه یو ښکلی دی د غوږ په خوا کې ساه واخلي او بهرحال ملګرو سلامونه مې ومنئ او سجاد هوتي صاحب را سره ناست دی زویم چې ستې واورو سلام علیکم ډېره مهرباني د ټولو نه اول خو زه مشکور یم او رحمتونه او برکتونه دي زما په دې دیره باندې ستاسو په شانتې خواږه درانه خلک ما سره دلته کې نن ناست دي څو شعرونه به ورته ډالې کړمه چې د زلفو تار د کونټي شوی دی د خال د پاسه د زلفو تار د کونټي شوی دی د خال د پاسه لکه چې مار منجیله شوی وي د لال د پاسه په تور شونډو به د ښکلي یار نامه یادوي که ته هر څومره ګټې کېږدې د بلال د پاسه په تور شونډو به د ښکلي یار نامه یادوي که ته هر څومره ګټې کېږدې د بلال د پاسه زما یقین دی دا ځله هم پښتونخوا کې راځي دلته د وینو دار ښکاري د دیوال د پاسه زما یقین دی دا ځله هم پښتونخوا کې راځي دلته د وینو دار ښکاري د دیوال د پاسه راځه چې د بڼ منځ کې په یو بل کې ورک شو زه به جوټې در کوم ته کښېنه د ټال د پاسه او جی ما ستا د تګ نه پس چرته خندلي نه دي او جی د دې خبرې کېږي به څه کال د پاسه او زه پې رقیب سېزمه دا به د احسان وي په ما سجادتي له نامه ګل که د رومال د پاسه زما یقین دی دا ځله هم پښتونخوا کې راځي دلته د وینو دار ښکاري د دیوال د پاسه هر څه ویلی شم خو لاس د مده خولې د پاسه
چې مړه جانانه څه به درته ووایم د دې د پاسه دا خو ستا غم و چې سینه مې ورته وڅیرله دا نور غمونه خو ساتمه د سینې د پاسه ډېره موده پس به وده یم چې راویښ مې نه کې پام چې ګلونه مې په قبر غوړوې د پاسه نو دا ده چې جانانه څه به درته ووایم د دې د پاسه مننه بل به څه د نه اورو یو ترنم کې به راته هو ډېر ښه خپلو لاسو مې پانسي کاچي کیسه ختم شي خپلو لاسو مې پانسي کاچي کیسه ختم شي لوګې مې ځان ته زندګي کاچي کیسه ختم شي خپلو لاسو مې پانسي کاچي کیسه ختم شي وخت مازدیګر دی د نظر چاړ دی خاطر کا وخت مازدیګر دی د نظر چاړ دی خاطر کا ما په زخمی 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 کاچی کیسه ختم شي خپلو لاسو مې پانسي کاچي کیسه ختم شي زه دې بند کړم خو بې سره خیال دې ما ښکلوي زه دې بند کړم خو بې سره خیال مې تا ښکلوي زه دې بند کړم خو بے سرا خیال میں تاخ کولوی خیال میں لما سرا بندی کاچی کی ختم شی خپلو لاسو میں پانسی کاچی کی ختم شی مور خائست ملے ونوں کے اضافہ کردہ مور خائست ملے ونوں کے اضافہ کردہ مور جان زلف میں کینچی کاچی کیسا ختم شی خپلو لاسو میں پانسی کاچی کیسا ختم شی غم دی تمام شپه معذوری پرزونی کوي غم دی تمام شپه معذوری پرزونی کوي او غم دی تمام شپه معذوری پرزونی کوي یار غمنا دی رازی کاچی کیسه ختم شي خپلو لاسو میں پانسی کاچی کیسه ختم شي او رات بل کا خود رخی نکړی نیاز بینی سترګې او رات بل کا خود رخی نکړی نیاز بینی سترګې لزان لری می ستی کاچی کیسه ختم شي خپلو لاسو میں پانسی کاچی کیسه ختم شي شعر دی منصور صاحب سے پروردگار دشنا د مرګ اعلان اورما پروردگار دشنا د مرګ اعلان اورما بسی کا ختم می روزی کاچی کیسه ختم شي خپلو لاسو میں پانسی کاچی کیسه ختم شي ریخ می نغی کی د سجاد اخیری سلگئی ریخ می نغی کی د سجاد اخیری سلگئی ورت شروع آیات کرسی کاچی کیسه ختم شي خپلو لاسو میں پانسی کاچی کیسه ختم شي لوګې میزان ته زندگی کاچی کیسه ختم شي خپلو لاسو میں پانسی کاچی کیسه ختم شي څه بختور مرګ غواړي اور اسمه چې خې د ډېرو دعاګانو نه خیرې وي مړه د عشق چا غوښتله مزې وي او زه د خپل ازاره ډېر یریدم
زه د خپله ځاره ډېر یېرېدم زما ډېرې دعاګانې در پسې وي نو ډېره مننه اوتي صاحب خو ډېر خوند یې وکړو او زه به هم یو خس کې ترنم وکړم ښه روغ چرته پاتې کېږي لیونی پسې روان وي روغ چرته پاتې کېږي لیونی پسې روان وي هغه خو چې روان وي زړګی پسې روان وي او روغ چرته پاتې کېږي لیونی پسې روان وي یا هغه خو په دنیا کې د جنت په ځمکه ګرځي هغه خو په دنیا کې د جنت په ځمکه ګرځي بابا چې وي مخکې او سړی پسې روان وي بابا چې وي مخکې او سړی پسې روان وي چې پورته جنازه د جانان شي هی توبه چې پورته جنازه د جانان شي هی توبه پیغور به وي مین ته چې ژوندی پسې روان وي پیغور به وي مین ته چې ژوندی پسې روان وي او زما د لرې وطن یاره یا بالښت دې شته که په خپل لاس کوي خوبونه او په مرګ مې دوه جنازې وکړي یوه زما بله زما د ارمانونو او کشره رنځوره د یارۍ ده مشره دې کې په لاره ځکه ورکوي نه ایود بل ټپه م رایاده شوه په میره دوه خویندې روانې او یوه تیزي بلی ډېر ارمان کوي یا د تخته او پاسه او کمیانې او یار پسې ولټوه ځمکې اسمانونه ډېره مننه سجاد صاحب د توراب صاحب په روضې باندې تاسو شعرونه ویلي که هغه را سره ووایې نو ډېره به یې مننه شعرونه دي چې تورابه له ژوند ستړیه دمه شوې او که نه تورابه له ژوند ستړیه دمه شوې او که نه تودو سړو وښلیه دمه شوې او که نه شپه تېره شوه سبا شوه نازنین لالیه پاسه شپه تېره شوه سبا شو نازنین لالیه پاسه د سر خواته د ناست یمه نیازبین لالیه پاسه نور بسې که کپن د پیره سنډ وخه راپاسه اشنا له خړو خاورو ګیره سنډ وخه راپاسه ما وقدروه شا به د پښتو سړیه پاسه مېلمه یم راغلی د اجرو سړیه پاسه تورابه دا خو دشتې او میرې دي دلته څه کې تورابه دا خو هر خواته خزي دي دلته څه کې تورابه ګیر چاپیر خاورې پرتې دي دلته څه کې تورابه د دې کاڼو سترګې سرې دي دلته څه کې تورابه د ازغو څوکې تیرې دي دلته څه کې چینار له زو چینار کې پاڼې شنې دي دلته څه کې د ګلو د باغچو د ګلدرو سړیه پاسه مېلمه یم راغلی د اجرو سړیه پاسه ته نه ګورې لالیه هغه بام نیمګړی پروت دی پوره نه دی لا هغسې نظام نیمګړی پروت دی زمونږ د پرهرونو انتقام نیمګړی پروت دی انګور شته خو سرور نشته ماښام نیمګړی پروت دی پوره یې کړه په شونډو مې سلام نیمګړی پروت دی دا تاله مې راوړلی دی چې جام نیمګړی پروت دی لاس راکه د جذبو ولولو سړیه پاسه مېلمه یم راغلی د اجرو سړیه پاسه تورابه ته په هر دور کې هر چاته قبول وې
تورا به ته په ګیرو او بېګیرو کې مقبول وې تورا به ته د پښتو دپاره هر ځای کې موصول وې تورا به ته دایي وې ته په لار د خدای رسول وې تورا به شیرین غږه په خبرو کې معقول وې تورا به ته ولاړ لکه پامیر په خپل اصول وې درونخویه د جرګو مرکو سړیه پاسه مېلمه یم راغلې د اجرو سړیه پاسه تورا به د میوند د ملالې ټپه به څو کړي تورا به د میوند د ملالې ټپه وروکه تورا به د میوند د ملالې ټپه وروکه په مخ د نورخاته شه د سیالې ټپه وروکه ګاونډ ته د خپلې بهالې ټپه وروکه غمجن نشه د خپلې خوشحالې ټپه وروکه تورمخو ته د خپلې شینخالې ټپه وروکه د لرو بر پښتون د رورولې ټپه وروکه دا وخت د صدا د ټپو سړیه پاسه مېلمه یم راغلې د اجرو سړیه پاسه راپاسه دمخانه د درخو تپوس به څو کړي د وخت له قرضدارو د اوبو تپوس به څو کړي په سر کې د چینار د خارونو تپوس به څو کړي خارونو او د کلو او بانډو تپوس به څو کړي د کوزې پښتونخوا د قبیلو تپوس به څو کړي د کوټې د کاکړو د پټکو تپوس به څو کړي سالنګ نه تر سپینغر د سردرو سړیه پاسه مېلمه یم راغلې د اجرو سړیه پاسه راپاسېږه په غېږ دې د جانان سینه توده که سټک په لاس کې واخله د سندان سینه توده که په غږ دې د حما افغانستان سینه توده که سپینو غږېږه بیا د مولا جان سینه توده که جذبو له دوام ورکه د ایمان سینه توده که په کونج کې د نړۍ د هر افغان سینه توده که تورزنه موزنه د نارو سړیه پاسه مېلمه یم راغلې د پښتو سړیه پاسه سجاد یم د مردان د پښتنو سلام قبول کا د سوات او ثوابې د یوسفزو سلام قبول کا باګرام نه د خلیل او داودزو سلام قبول کا خټکو د شینوارو اپریدو سلام قبول کا محسودو د وزیرو بنوسو سلام قبول کا تورابه د ممندو باجوړو سلام قبول کا راځه چې زو سر پورته کا رو رو سړیه پاسه راځه چې زو سر پورته کا رو رو سړیه پاسه مېلمه یم راغلې د اجرو سړیه پاسه مېلمه یم راغلې د اجرو سړیه پاسه د اجرو سړیه پاسه